السلام علیکم دوستانو، دا غلط کار غلط انجام وی. افغانی جنۍ چې کوم دکاندار سره غلط کار کړو، د افغانی جنۍ کورنۍ خپل لور او هغه دکاندار ډیر زیات په بدردۍ سره قتل کړو. په کومه طریقه باندې قتل کړو؟ افغانی جنۍ ویډیو په کومه طریقه باندې وایرل شوې وه، ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. دغه رنګې نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ، ترې نشان وخت خامخا وښیې چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. دوستانو، کما غلط ویڈیو وائرل شی وا چې دکاندار ورسره غلط کار کړو، دوستانو د افغانۍ جنۍ کورنۍ را پاسې ده، دا یعنی پلار را پاسې ده، دې هغه دکاندار هم وجړي او خپل لور هم د غیرت په نوم باندې وجړي. دا دوستانو د غلط کار غلط انجام وی، دوی غلط کار وکړ، زنای وکړه، دغه دکان کې بدکاری وکړه. هغه بدکاری نه بعد د دوی ویډیو په ټول میډیا باندې وایرل شو. خو چې کله د دوی ویډیو په ټول میډیا باندې وایرل شو، هغه وایرل کېدو نه بعد د افغانۍ جنۍ کورنۍ په غیرت کې راغله، دا خپل افغانۍ لولې د په پیدل دی سره قتل کړه، او هغه دکاندار قتل کو. دوستانو، نه غلطي د دکاندار وه، نه د جنکو وه، دوانو غلط کار ته زړه شوې، دوانو غلط کار وکړو. هغه غلط کار نه بعد د دوی ویډیو په سوشل میډیا باندې وایرل شوه. هغه ویډیو کې ټول اوازونه راغلي دي، دوی دا کار ښه په صحیح طریقه باندې کړی دی، دوی کې د دوی ټولو رضا وه. هغه دکاندار موبایل لګولی دی، ویل کېږي چې هغه دکاندار ډېرو جنکو سره غلط کارونه کړي په دغه دکان کې. دغه دکان د اصل نامې لپاره وباسلو، هلته به یې جنکو سره جناګانې کولې. دوستانو، چې کله دغه ویډیو وایرل شوه، هغه ویډیو نه بعد دغه دکاندار ډېر په بد حال شو. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ، ترې نشان وخت خامخا وښیې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. وسلام.